walking stick لکړه playing cards pari hand pump لاسی پمپ سا اره lipstick سرخی lighter د اور لګونې لیتر bow and arrow لینده او غشي guitar رباب microphone mic mobile phone selfie stick هغه آله چې هغې کې موبایل ایښودل کیږي د سلفي عکس اخیستلو لپاره grater د سبزیجاتو میده کولو لپاره ماشین umbrella چترۍ lighter letter axe تبر ladle ژوره کاشوغه بالون جرجیره یا د هوا بالون ice cream hammer سیټک cup پیاله fork غاښ لرونکې کاشوغه spoon کاشوغه key کونجی یا کلی کم ږمنځ brush دا هم ږمنځ ته ویل کیږي خو د کم او برش ترمنځ لږ توپیر شته تاسو ته په سکرین ښکاري دواړه remote control remote lipstick سرخی iron auto tape measure meter kettle ترموز frying pan ارکاره cleaver توکه playing cards pare gift
تحفه pencil sharpener pencil sharpener trash cricket bat the cricket bat water battle د اوبو کوتای یا د اوبو بوتل سا اره chess set د شطرنج لوبې سامان hand pump لاسی پمپ digital camera برقی کامرا highlighter pen رنگی قلم suitcase غټ کلک بکس د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس د دې ځای پورې هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده او سیمپل پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، ترڅنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضریږم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thanks for watching.